یو شان انسانان دي نو څنګه بعضو ته مرض لګي او بعضو ته نه لګي دا ولې ولګي دا یو مرض یې څه دی الجهل دین باندې جهالت کله چې انسان په دین جاهلی بیا دته دا بیماری نه لګي دویم فتنې الفتن د فتنو په وجه انسان مرضی کیږي رسول الله به دعا کولا اللهم انی اعوذ بک من الفتن ما ظهر منها وما بطن الله د پټو ښکارو فتنو نه مې وساتي دریم الشهوات النفسانیه والمعاصی گناهونه او خواهشات راغستې دي بس استا زړی مرضی شو څلورم الشبهات مشتبه شیینو پسې شوی دی زړی خراب شو پنځم الغفلة عن ذکر الله د الله د یاداش نه غافل دی شپږم الهوا خواهش پرست شو بس د دنیا خوندونو خواهشونو راغستې دی اووم الربقة السيئه غلط او ناکاره ملګرو مجالسو کې کیناستل دسه انسان زړه خرابېږي اتم اکل الحرام حرام خوړل سود خوړل رشوتونه اغستل په دې باندې انسان زړه تر منافقت مرض رسي نهم اطلاق البصر فيما حرم الله الله رب العالمین چې د سنه انسان منی کړی دی چې دې ته نه ګوري او سړی نظر کنټرول لکی به تر منافقت مرض لګي لسم الغیبۃ والنمیمہ غیبت او چغلی کول دی باندې انسان ته د مرض لګي لسم الاشتغال بالدنیا وجعلها جل همه وقصده دنیا کې ځان مشغولول او دا لوی قصد او فکر ګرځول کله چې دا یولس کارونه انسان کې راشي کنه بیا دې انسان ته مرض لګي کم مرض ته لګي اقسام د مرضونو به وګوره یو مرض خو نه دی کنه یو مرض د منافقت ته لګي دا امراض القلوب دي ښا د زړونو مرضونه امراض القلوب النفاق یو الریا دوا الشك والشبه والريبة شك وشبه في مسلمانانو سوزن بدگماني تلو الحسد كنا پنزا كبر اعجاب واحتقار الاخرين نور مسلمانان تسبق قتل خيانت بسڑی کی پیدا کی گی نا امیدی دا اللہ دا رحمتنونا محبت دا غیر اللہ د غیر الله نه ییره لکه د الله نه چکیږي وسوسې د شیطان زړه سختېدل تحزب لغیر الحق نارواو سړله بازي کول کراهت الحق حق بد ګڼل الزیق والوحشه ړه تنګېدل دا پنځلس مرض به انسان ته لګي خو علاج به د دې په څه کې علاج امراض القلوب هغه زړونه چې خراب شوي منافقت ور داخل شوی د دغه ژوندونو به څنګه اصلاح او علاج کړي د قران او حدیث پر رڼا کې اسباب مستعمل کا شیخ ناصر العمر په نوم یو عالم دی رساله لیکلې د امتحان القلوب په نوم باندې ابن قیم هم د رساله القلوب کې د دې علاج ذکر کړي یو ایمان په الله او په وحی باندې الله وحی باندې ایمان راوړه بیا دې الله د زړه د مرضونه ختمی دویم پوره محبت د الله سره دریم زړه د الله په محبت د کېدل دریم اخلاص څلورم د شریعت تابعداري کول پنځم د ځان سره حساب کول چې ما نیکی وکړو که بدی مې ډېره وکړه شپږم علم اووم تهجد اتم تقوا نهم صدقه لسم نظر کنټرولول یو لسم الله ته توبه ایستل دو لسم نیکان خلقو مجالسو کې کیناستل دا منافقان دی وړونو کې دا مرض راغلی دی فی قلوبهم مرض دننه ورنوتی دی ښه
معانی المرض فی القرآن قرآن کے مرض پر چو مانو راغلے دے یو مرض جسمانی دا بدن مرض یو توئی سورہ شعراء اتیم آیات کی راجی ویسا مرض تو پہ ہوئی اشپین ویسا مرض تو پہ ہوئی اشپین شعراء اتیم پردو خزو تا میلان کول دیتا مرض ویل شبه دے اکثر غباجی بیدی نلا روکی ناستی پردو زنانو تا گوری رکر رون شبه دی گوری یہ رسا دا اللہ قدرتو نسائی کون تا پردو خزو کی دا اللہ قدرتو نسائی کی ندانہ دے بکار المین لیلن نیسا سورہ احزاب دو درش کے رازی اللہ دا نبی بی بیانو تاوئی جوئی دے خبرہ بانے کوئی کلک خبرہ کوئی فَيَتْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٍ مرضین دیر دی برا خان درم مرض دا منافقت دی آیات کی سرورم التولی عن حکم الرسول دا پیغمبر دا حکم نگر زیدل دیتا مرض ویل شوی سورہ نور پنزوس کے اپی قلوبهم مردن امرتابو دا کافر سا دوستی کولو ولایت الکفار مائدہ دو پنزوس کے دیتا مرض ویل شوی دے شک تم مرض ویل شوی دے احزاب دولس کے بوز دلی تم مرض ویل شوی جبن محمد شلم کے دا مومن سر بغز و کینا زغن المومن محمد نحیش دا عقیدی مرض چه سڑی عقیدہ خراب شوی سورہ توبہ یو سلیو کے الحرج تکلیف تم مرض وی نیسا یو سلدو کے دی آیات کے مرض نہ سے مراد دے عبداللہ ابن عباس وی شک مقاتل وی منافقت زاد المسیر کی ابن جوزی وی وی دا دای طول دا بیدی نئی مرزون آغا دی کسی دی داخل دی پی قلوبی هم زرونو دا منافقانو کی مرز دی سد مرزی زروالا منافق دی فزادهم اللہ مرضا دی جملہ کی دو احتمالات مپسیرین ذکر کئی یو دا دی چه دا جملہ خبریه دا اللہ خبر ورکڑه دا دای دا حالتنا سمانا زرونو کی مرض دے واللہی مرض دے رکڑے دے او زرم مرض شدیر چنو بے سڑے چکی گی مڑکی گی کنا یعنی دا منافقت دے ایمان نسم دا منافقان مڑشوی دی خوا دویم دا دے دا جملہ انشائیہ دا او دعا دا کنا زید دی کہ اللہ دا دے مرض او قرطبی وی آیات کے دلیل دے دے بانے چھ بی دین منافقانو تا خیرے شکا ولے یا اللہ منافقان مڑکی یا اللہ کافر مڑکی دا بازی دا کم علم ہوئی تک خیرے ہو کہ اللہ کافر مڑکی دے وہ یہ رمولی سے خیرے ہوتا مکہ ولی دادا دے دے کہ نکہ دے دے خیرے ہوتا رسول اللہ علیہ وسلم یوم میش روح علیہ وسکوان تا خیرے کولی عسیہ قبیلی تا عاصم رجلوں چا شہید کرے وغوتیم خیرے کری اللہم احسیہم عددا وَحْلِقْهُمْ بَدَدَا وَلَا تُبْقِ مِنْهُمْ اَحَدَا قنوط ناسلیم ویلے اللہم منزل الكتاب سریعہ الاحزاب احزمهم اللہم زلزل اقدامهم خرب بنیانهم دمر تدابیرهم اللہم اننا نجعلوک فی نهورهم ونعوذ بک من شرورهم نمیر خیرے اوتا مکا خیرے اوتا ولی نکی اخو مرگری دیکن چا مرگر لیش خیرے کی اخو خفا کی گی پرتوبی وی بیدین سڑی تا خیرام شکاولے مکی والا چی بیدین شو نبی علیہ السلام و تا خیرے وکڑے اللہ تیشمار کے و تی تباکی ربا دس قحط پیراولے لکہ دا یوسف علیہ السلام پا قوم چی دراوستے ہو نوح علیہ السلام خیرے کڑے وی رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا فزادہم اللہ ہوں لازمی و متعدی دوڑا مستعملی گی خو متعدی بے دو مفعول تی خوا دو مفعول داول نغیری زاد المال لازمی دے زد تو زیدن خیرا یا زدناهم حدا یا فزادهم اللہ مرضا
الله رب العالمين د دې مرض ډیر کړی دی یا زید دی کیول الله مرض ولهما عذابن الیم د اخروی جزا د دې عذاب درناک الیم فاعل وزن دی په معنا د اسم فاعل سمو علم دسې عذاب چې دی به درمن کی خان و به در دی الله سعود عذابونو څه کمی نشته دی رب العالمین به دسې عذاب ولول کی چې دی به سم ودردی او دا جزا من جنس العملی د دی منافقت پټول الله ولا پټ عذاب ورکی یا بول الله آخرت کې عذاب ورکی یا دنیا کې بول په مال او په اولاد باندې عذاب ورکی بما كانوا يكسبون بسبب يدا او كانوا كزمير دي منافقان و تراجي دي ماضي استمراري دا دوام و استمرار لري او يكسبون جمع صغير اولي دا في علم دي اشاره ديتا دا چه دا منافقان اميشه دا پار دا دروغ وي او دا د منافقت اساسی او بنیادی سبب دی رسول الله وی د منافقت درې علامې دي کچا کې درې واړه رالی د سوچه منافق دی او که یو پکې رالا دا یک بټه تین منافق دی که دو پکې رالې دو بټه تین دی دروغ ویل یو وعده خلافي کول دوه خیانت کول درې اسلام د انسان نه رښتینی سړی جوړی او منافقت د انسان نه دروغجن سړی جوړی کسب کسبه یکسبو دلالت کوي په څه باندې خلاف د صدق باندې او کسب اغرا او تزولو ته وایي کله کله کسب په معنا د ثبوت سم راځي کسب علیکم الحج معنا څه وجبا او ثبتا دا درې معنی لغت کې دي اصطلاح کې کذب څه ته وایي عدم المطابقه للواقع یا الاخبار بشيء على خلاف ما هو عليه دې ته کذب وایي دوه سوه یو اتیا زیر قرآن ذکر کړی دی دواعی الکذب انسان ولې دروغجن کیږي د دې اسباب وپېژنئ وایي فلانې ډېر دروغ ویلی دا دروغ ولې وایي یو اجتلاب النفع و استدفاع الضر ځان له پیده راخکل او ضرر لرې کول دې د وجې نه کله دروغ وایي دویم کله دروغ وایي لیکون حدیثه مستعذبا چې خلک ووایي چې څه خوږې خبرې کوي ښه خوب دروغجن چې ورته وایي بل دا دی دروغ وایي د دې دپاره للتشفی من العدو یو سړی سی ورانه دروغ پی وای چې دا سړګي یخ شي ښا سلورم داله دروغ د دې د پاره وای چې دا سړی ریاست راغستې دی بس مشرۍ راغستې دی مشرۍ واله من دروغ وای کله د دې د وجه نه دروغ وای چې دا دروغ ته د عادت ګرځېدلې دی کله دروغ د دې وجه نه وای د الله نه نه یریږي کله دروغ وای د دې وجنه حقایق بدلی کله دروغ وای د صد پاره مساره يرت المجالس ونفت الانصار لقصص ومعلومات كاذبه چې دا ټول خلق ما ته متوجي شي مجلسونه د شخصته کې د څه دروغ وای چې کله دروغ وای للتعود على الكذب زمن الصغر د وړو پالي نه په دروغ لوي کړي کله دروغ وای ولی ما لا يحسبه كذبا اغه ته دروغ نه وای بس دروغ وای ته ته ولی دروغ وای ای بس زرو یې زه هم مبالغه کوم غیبت بکای ته وای ولی غیبت کې دی به وای یاره زه خو جرح او تعدیل کوم ته کله د یحیی بن سعید الخطان جوړ شي امام بخاری شي اسرار الكذب د دروغ سررونه یو دا دروغ په وجه باندې امتونه الله تبا کړی دي تبعی سبب دی دویم دروغ سبب دی د دخول د جهنم
دریم دروغ چه ده د شګوګل مثال ده یقرب البعید و یبعد القریب شګوګل بینه دی خور کې غشین د شګې فشار شیشې فشار پړت چې وای دسه سرابم بخیان چې ته قران وی دی دی بلداله چې دروغ وبانی د انسان عزت او سړیتوب ختمیږي علما وای الکذاب لس یسرق العقل کما یسرق اللص المال دروغجن عقل پټای لکه غل جمال پټای ها شپغم کذاب موهان ذلیل در ذلیلې بلکمو متونو چې پیغمبرانو ته دروغ ویلو او داغو تکذیب کړو الله تبا کړو د دروغ په وجه د سړی دنیا او آخرت هم خرابېږي او دین هم خرابېږي بل دا دی د دروغ په وجه انسان رزیل حسابېږي بل دا دی علما وایي د دروغجن سړی تصدیق خلق نه کوي اگر که به رښتیا وایي ولکه دروغ وایي مړه ورکه کا بل دا دی دروغجن مردود شهادت د گواہی خلق نه قبلای او بل دا دی چې ینسی اکاذیبو دروغجن حافظه نه لري ښا بس نن دروغ وایي او سبا ته دروغ اخوا د غیدا ورکی به خلک وایي وایي د دروغ مزه وایي پیړی خو د غیدا لنډی به ډېر سر ختمیږي ښا علاج د دروغ به څنګه کې د دروغ به څنګه ختمه یو دا دی ته به دې ته وګورې چې دروغ حرام دی او د حرام ویل دم حرام دی نو ته به د دروغ نه منې شي بل د کافر عذاب ته به وګورې چې د کافر له الله داسې عذاب ورکوي نو بیا به الله رب العالمین تا د دروغ نه بچ کړي دریم ځان به عادت کې د حق سره نو دروغ نه به بچ کېږي بل دا دی تعوید لسان علی الصدق جب په دروغ عادت کا ورښتې باندې عادت کا دا سوچ وکا چې دروغ صفت د منافقانو دی نو به مم ته بچ شي دروغ تربیت خرابوي نو بچی باندې اسلامی تربیت تو کنه دروغ نه به بچ د نیکانو خلقو سمجالیسو کې کینا نو به بده الله د دروغ نه بچ کی خام علما دلته یو نکته ذکر کوي وای بعضې داسې خلک دي چې دروغ وایي او هغې ته دروغ نه وایي یي دروغ او هغې ته څه نوم وایي دروغ ورته نه وایي دعوت صغیر لاخذ شیء معصوم ته وایي راشه کنه وایي څه بدله در کومه راشه ته څه بدله در کومه معصوم ته دروغ ویلی اما نه وایي ښه عبد الله ابن عمر وایي نبی سلام زمون کور ته راغی زه معصوم ما زه ووته ما لوبې کولې ما ته ویل عبد الله راشه پلار راته وویل څه بدله در کومه وایي رسول الله ویلي څه بله ورکې یکه جوره بوله ورکم نو نبی علیہ السلام ته وی کدا دې نو وی ورکړې نو ته به دروغجن حساب شوې وې وړو ته به دا نه وی چراشه امام بخاری یو میش یو سړی په مزل کړي کله چې ورغه هغه دا جولې نیولې و داسې یو استا ته شه جولې ته نیولې و کورکورې ته کول امام بخاری اسرا وګرځو چا ویل محدث دا دې مړ وی دا اسدو کې کوي نو د پیغمبر د حدیث سره د سونه دوکې کوي ښا دویم التحدث بكل ما سمع هر خبره بیانول چې حقیقت ته نه معلوم دم دروغ دی نن خلک د دې خبرې سوچ نه کوي بس وایي یاره زه خو مقدر برابر به کو هر څه وایي دریم التحدث بالكذب لازهاك الناس دروغ وای چې خلک وخندای ښا محمد رسول الله علیه السلام وی ویل للذی یحدث فیکذب لیسحق به القوم ویل له وویل له وویل له الله دې تباکی جهنم ته دې وغورځي هغه سړی چې دروغ وای او خلک پی خندای
بیا دی الله تبا کی بیا دی الله تبا کی او بیا دی الله تبا کی سوره بنی اسرائیل کې الله وی کنا ولا تقف ما ليس لك به علم چې د څه شی علم دغه نه د موایا سوره قاب کې دی ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد چې څه خبره د خلینا راوباسي هغه ملائک لیکي ولې دروغ وي عبد الله بن مسعود وی ان الصدق يهدي الى البر رشتیا چې وی الله بده نیکی ته ورسي وان البر يهدي الى الجنه نیکی دی جنت ترسي وان الكذب يهدي الى الفجور دروغ گناه ته انسان رسي وان الرجل لا يكذب یو سړی دروغ وای وای حتى يكتب عند الله كذابا چې د الله په نيز دی غټ دروغجن ودی کلی شي نن دې خبرو ته خلک سوچ نه کوي مولا صاحب هم لګی دی نو سپیکر یې لګولې دروغ به وایي کله به پیغمبر باندې وایي کله به په یو ودی وایي کله به په بل وایي اجرو کې دروغ شروع دي مجالسو کې دروغ شروع دي انا لله و انا الیه راجعون دروغ ډېر خوشي نتیجې ده الله چیرته دنیا کې دروغجن پیغمبر نه دی رالېږلی او نه الله قرآن کې ویلي دي چې پلانې دروغ وایي دا کامیاب دی یو څو ځایونه دي شریعت دا ویلي خیر دلته دروغ ووایه ځه یو پاغې کې جنگ دی جهاد کې حدیث کې دي ته مرګرو پله ور روانې ووایه زه داسې ځما الحرب خدعه نبی سلام بچ د غزا اراده وکړه په کوم لار به ته نو بل لار به وښودله توریه به وکړه دویم د خلکو منځ کې صلح کې خیر دی کله څه دی ویلې د سینې چې تا ته یو سړی و چې ډیر نه خلاصې دی نه شي او ته ورشي بل ته وې چې پلانې ټوپک له ګولې ورکړې ده بل سګیدی زیدی ولي خان نه نه د سیوایو وای هغه وای چې زما ورور دی زو ته سنوي ما حدیث د بخاری مسلم کې دی لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس فیقول خیرا او ینمی خیرا صلح کوم کې کې دا دروغجن نه دی ام کلثوم وی رسول الله علیه السلام درې زینو کې دروغو کې اجازه ورکړې ده جنگ کې جوړه کې او د خزه او د خاون مینس کې خبرې ښا خزه د خاون ته لږ څه معمولی خبره وکي خاون خزه ته دروغ وي خو دې دا مانند ګوره چې خزه ته دروغ وي وي د دروغ بوجه یې کوله او کړی مولای سي ویلی چې خزه ته دروغ وي وي نه خزه خو نه قصات او عقل و دین ډېر کمزور عقل دې کږي پختې دي خیر دې دې صدې څه معمولی څه ته وي وا دریم دا چې څلورم توریه او تعریض وکړه کدی یو خبرې دوه جهت ای کنه او ته وای چې زما دا مقصد دی بل کې مقصد دی بلی رسول الله علیه السلام ته حدیث ده هجرت کې راځي سړې ولاړ لې چیرته سي نو رسول الله علیه السلام ابو بکر ته وای ته پوښتنه وکاو ته وای سوکې وای وای نحنو مم ماین د نبی علیه السلام مقصد دا چې موږ د وبو نه پیدا یو نطفه نه او د سړی دا خیر وکړه چې دا د ما عراق دی عراق کې اوسې ده ما او ته ویلې کیږي ابن جوزی وی بل فعله کبیر و محزاکم وی دغه معنی دی دا یو څو ځینې دي دې کې دروغ شی ویلې هم د ضرورت مناسب به وي اړې دروغجن چې هغه به مخ کې تلم نشي ښا بای سړی د اسمان دروغ زمکه کې وی دا یو کلی دروغ بل کې وی عالمي د دروغ ټیکدار چې ته وی نه دا منو جوړېږي قران کې کلمه د کذب په څو معنی راغلي ده منافقت تم الله دروغ وې دي دي آیات کې بما كانوا يكذبون انکار تم دروغ وې شوې دي سوره نجم یو نه سم آیات کې ما كذب الفؤاد انت ما كذب په معنی د انکار سره خلاف د وعده سم خلف الوعد شو توي دې تم دروغ وای سورې واقعات به آیات کې لئن سل وقعتها کاذبه تکذیب او دروغ ته موي قران کې به دا ډېر عام راغلي دي دروغ ویل امام راغب اصفهاني سي وای مفردات القران کې لیکلي دي
وای قسم کله سړی له اختراع قصه الله صلی الله داس یو قصه وای چې هغه بالکل حدیثو کې نه دی. اکثر دا قصه کوونکي چې کنه دروغجن کله به د نورې قصې کوي. موضوعات کبرا کې ملا علی قاری وای وای امام احمد ابن حنبل او یحیی ابن معین یو ځل یو مسجد ترال غالبا د رسافی جومات دی چې ګوري یو خطیب مولوی صاحب لګی دی او خطبه کوي. حدثني احمد بن حنبل ويحيى بن معين قال حدثنا فلان عن فلان عن فلان. وامام احمد يحيى ته وکتل چې سړی څه وایي او یحیا امام احمد ته وکتل یې خو موږ یاد یې موږ حدیث نه دی ویلی. امام احمد د جومات ستنې ته تکې وواله داسې کنه او د ترخونو نه په ویښتو شروع وکړه ویستلو باندې شړقا یې جوړه کړه. سړی ورته آواز کوي ګوستاخه یې بې ادبه خطبه ویل کېږي یو ته لګې ترخونو نه ویښته شکې. امام احمد ورته وایي انت فی کذب و انا فی سنتنا ته دروغ وایي خلکو ته زه خو له سنت عمل کې لګې ما. چې راپاسېدل خطبه ختمه کړه وته وایي دا یحیا دی او زه احمد یم. تا ته چا دا حدیث بیان کړی دروغجنې ښځې زوی ته لګی چې حدثنا فلان او احمد او فلان. نو تا له چالاکه زوی ته وایي ما ته د پنځلسو کالو نه خلکو ویلي چې دا یحیا ډېر کم عقل سړی دی خو ما نه منله. الحمدلله چې نن راته الله دا وښودله. وای دا احمد او یحیی یوازې تاسې وایي که دنیا کې نور شته دی ما به چېرته بل احمد او یحیی یاد کړی ښه اختراعا لقصه الله صلی الله حسن بصری دور کې یو کذاب پیدا شوی و حدیث به بیانول خبره به وکړه به به ویلې هذا رأی الحسن دا د حسن بصری رای ده. چا ورته ویل چې حسن بصری خو دا رای نه ده. نو هغه به ورته ویلې تباشي ما خو نه دي ویل چې دا د هغه رای ده. ما خو ویلي چې هذا رأی حسن دا خو زما ډېره ښکلې رای ده. امام راغب وایي وایي کله دروغ د دې وجې نه خلک وایي او زیاده فی القصه یو قصې کې زیاتوالی وکړي داسې څه رنګ منګ ولا ورکي ښه دې ته مینم وایي ابترام ورته وایي اختراع هم ورته وایي کذب هم ورته وایي بهتان هم ورته وایي. دا ګڼ نومونه هغه ذکر کوي چې دا دې ته وایي. علا کل حال الله د منافق مرض ذکر کوي بما کانوا یکسبون په سبب د دې چې دې همیشه دروغ ویلې. آیات کې قرآنی فواید یو دا دی کله چې د انسان حق ته توجه نه وي نو د ده زړه مرض بیماری په مرض د بېدینۍ فزادهم الله مرضا فی قلوبهم مرض. بل دا دی گمراهی چې ده او منافقت دام یو قسم مرض دی د امراضونه. بل دا دی گناهونه او فسق د ایمان کمزوری کوي تر دې چې زړه کې د منافقت مرض پیدا کوي. دریم الوعید الشدید لأهل النفاق منافقانو له ډېره یېره ورکوي ولهم عذاب الیم. بل دا دی الکذب من علامات النفاق دا دروغ ویل دا د منافقت علامه ده. بل دا دی جواز دعاء شر علی المنافقین منافق سړی ته خیریم شي کولی چې الله دې تباه و برباد کا. بل دا دی ذکر نوع مرض من امراض القلوب د زړونو د بیمارینو نه یو بیماری او ذکر دا او سابق بیها د منافقانو فی قلوبهم دنن پزلونو د دې منافقانو کې مرض مرض د منافقت دی فزادهم الله پس زیاد کړی دی الله دیل مرض مرض د دې ایمان نه وروړي مرضین دي یا زیاد دي کې الله د دې مرض د جزاء دنیوي ولهم او دیل عذاب عذاب دی داسې عذاب ادیم چړیر درناک دی عذاب دی خوندونه بوله ختم کی
بما كانوا فسبب داغي چې همیشه و دی یک زبون دروغې ویلې. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.